او دغه رنګې د موسی علیه السلام په وخت کې ساحران جادوګران دا ډېر زیات وو او هغه وخت کې به خلکو د ساحرانو جادوګرانو ډېر قدر عزت کولو نو الله جل جلاله موسی علیه السلام ته دا همسا دغه یو ورته معجزه ورکړه چې کله دا همسا به په ځمکه باندې وغورځوله دې نه به غټه اژدها جوړه شوله چې کله به ځمکې راواغېستله اژدها ته به یې لاس کړو هغې نه به همسا جوړه شوله چې کله به دا همسا موسی علیه السلام په ترخ کې نیولې وه یا به لاس کې نیولې وه هغې نه بس عجیبه غونته روښنایي او رڼا تلله نو کوم وخت د موسی علیه السلام وخت کې به کوم جادوګران وو کوم ساحران وو هغې به پړي وو پړو نه به یې لړه وې که هغې نه ماران جوړ شو دغه رنګه نور به هغې دغه شان د سیر په وجه باندې مختلف قسم طریقې هغه جوړولې او کولې وې نو الله جل جلاله موسی علیه السلام ته معجزه ورکړه د ساحرانو چې کوم هغه قدر او عزت او عظمت وو د هغه خلکو په قوم کې نو الله جل جلاله د موسی علیه السلام په معجزې په طور سره هغه د ساحرانو کوډګرانو جادوګرانو هغه کوم قدر او عزت هغې به راختم دا رنګه د عیسی علیه السلام په زمانه کې ډاکټرانو طبیبانو ډېر قدر و هغې به خلکو ډېر عزت کولو ډېر بې قدر کولو دا طبیب دی دا مطلب ډاکټر دی دا د خلکو علاج کوي دا هغه به خلکو ډېر قدر کولو ډېر دروند نظر به یې ورته کتل الله جل جلاله عیسی علیه السلام ته دا معجزه ورکړه چې کوم بیمار و یا به کوم ړوند و یا به چا بدن باندې ابرص مرض و برګې مرض و پرې چې کله عیسی علیه السلام په چا بستر کې نه وي نظر نه و بستر کې ورته لاس راغلو هغه به نظر راو که چا بدن باندې برګې مرض و هغه باندې به لاس راغلو الله تعالی په هغه ټایم سره خلکو دا وی پورې چې موسی علیه السلام به مړي هم ژوندي کول مړي په زندګۍ کې څلور مړي هغه عیسی علیه السلام ژوندي کړي دي نو الله جل جلاله عیسی علیه السلام دا معجزه ورکړه نو ډاکټرانو به علاج کولو علاج څه وسوخه کېدی نه کېدل خو ډاکټرانو به خلکو ډېر قدر کولو دې عزت پرې کولو خو چې کله عیسی علیه السلام ته الله دغه معجزه ورکړه نو ډاکټرانو بیا دغه معجزې ته هغې عاجزه شو هغې دغه معجزه نه شو ښکاره کولی خپله یا چاته علاج کولی شو څوک یې ژوندي کولی نه شو کوم کس به د ډاکټرانو نه مړ شو هغه به دوباره نه شو ژوندي کولی خو عیسی علیه السلام ته الله دا معجزه ورکړې وه چې هغه به مړي هم ژوندي کول او بیمارانو ته به چې دغه لاس راکړو الله تعالی به هغې ته شفا ورکوله نو زما یقیندو قرآن مجید دا ډېره لویه معجزه ده چې الله جل جلاله اخري نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا معجزه ورکړله او دا قرآن مجید نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ټول په ټول یادو